بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن مکه خیر موږ په یو بل ټاپک خبره کوو. د ټاپک موږ سره دی هیومن جینوم پروجیکټ. هیومن جینوم پروجیکټ موږ شارټ کټ مطلب د دې ابریویشن موږ لیکلی شو HGP. د دې ټاپک نه مخکې تاسو دا ټکي زما څو پیژنئ جینوم انالایسس. موږ اوس انالایسس خو پیژنو خو جینوم څه ته وایي. ټیک ده، د جینوم دی. نو په دې جینوم ځان پوه کوو. دې خو ګورئ لکه سپوز دا چونکې هیومن پکې شته دا موږ فرض کړئ انسان نه واخلو. د دې انسان موږ دا یوه خولۍ راخلو. دا خبرې موږ بار بار کړلې اسانه دي. په دې کې دا نیوکلس دی او دا نیوکلس مطلب موږ بار ته دا راباسو. په دې کې زموږ سره ډېر څه کروموسوم دي که نه، 46 کروموسوم دي پکې. زه وایم چې دا فرض کړه زموږ دا کروموسوم دي. دا کروموسوم موږ سره څه نه جوړي، تر ډي ان اې نه جوړي که نه. فرض دا ډي ان اې هماره څه خور ډي ان اې کې بیا څه ډي ان اې چا نه جوړي، نه جین نه. نو لنډه خبره دا ده چې دا 46 کروموسوم دی د انسان. په دې 46 کروموسوم کې چې څومره ډي ان اې دی او په دې ډي ان اې کې مطلب چې څومره جینز دي، د ټوټل کلیکشن ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو جینوم. نو جینوم انالایسس مطلب څه شی شو چې د دې انسان چې ټوټل څومره جینوم دی د دې موږ انالایسس کوو. اوس د جینوم دا ټکی نه دی، د ټوټل جین چې څومره د جاندار په خولې کې دغې د سټډي ته موږ وایو جینومیکس. دا جینومیکس اصل کې زموږ سره د بایوټیکنالوژي یو برانچ دی، سب برانچ دی د بایوټیکنالوژي، چې په دې جینومیکس کې به موږ د جینوم سټډي کوو. او جینوم څه ته وایي؟ د جاندار په خولې کې چې دنده نیوکلس کې څومره ډي ان اې دی، هغه ډي ان اې کې چې څومره جینز دي دغې ته موږ جینوم وایو. اوس د دې هیومن جینوم پروجیکټ اصل کې د دې ټاپک مقصد څه دی؟ د دې ټاپک مقصد دا دی چې کوم انسان دی، د انسان په دې خولې کې چې کوم ټوټل کوم کروموسوم پراته دي، په هغه کروموسوم کې چې کوم مطلب ډي ان اې دی، نو دې ډي ان اې موږ کوو سیکوینسینګ. اوس سیکوینسینګ ټاپک موږ کړی دی. لکه فرض کړه دا زموږ سره یو کروموسوم دی، ډي ان اې دی. په دې ډي ان اې باندې مطلب فرض کړه دا ګوانین دی، دا سایټوسین، تایمین، اډنین، ګوانین. نو دې ډي ان اې سیکوینسینګ دا دی، د ترتیب دی. اوله ګوانین لګېږي، بیا سایټوسین، بیا تایمین، بیا اډنین، بیا ګوانین. دا د دې ترتیب شو. نو په هیومن جینوم پروجیکټ کې اصل کې دیو د انسان د خولې کې چې کوم ډي ان اې دی د دیو سیکوینسینګ کوي. او سیکوینسینګ باندې ما تاسو پوه کړئ سیکوینسینګ څه ته وایي؟ چې په دې ډي ان اې کې دا کوم نیوکلیوټایډ دغه 4 قسم دي که نه، اډنین، تایمین، ګوانین، سایټوسین، دا په کم ترتیب کې پراته دي. بس خبره دا ده. هیومن جینوم پروجیکټ دا یو پروجیکټ دی او دې ته دوی وایي میګا پروجیکټ. میګا معنا ده بړه، غټ. میګا پروجیکټ مقصد دا دی چې په دې پروجیکټ دا کوم چې دوی شروع کوي، اوس په هغې خبره کوو. په دې باندې پیسې هم ډېره زیاته لګېدله او د پیسې نه علاوه په دې باندې ټایم هم ډېر زیات لګېدلی، 14 کاله په دې باندې لګي. او په دې کې مطلب میګا پروجیکټ دی موږ په دې وجه ویلی شو چې په دې کې دا کم نیوکلیوټایډ یا دا بیس پیر دي دا پکې هم ډېر شی دي. دا چې کوم میګا پروجیکټ دی یا دا HGP هیومن جینوم پروجیکټ، دا اصل کې په امریکا کې یو ډپارټمنټ و او دا هغه ډپارټمنټ زموږ سره نوم دی انرژي اینډ نیشنل انسټیټیوټ اف هیلث. دا یو اداره وه، یو ډپارټمنټ و. دیو اصل کې د دې انسان د ډي ان اې سیکوینسینګ کولو اراده وکړه. دا اصل کې په 1984 کې دا قصه دوی شروع کړه، خو بیا په 1990 کې افیشیلي په دې باندې کار هم شروع شو. مطلب د انسان ډي ان اې سیکوینسینګ دی په 1990 کې سٹارټ کړی او دا هم یاد ساتئ په 1990 کې مطلب د کله په 1 اکتوبر باندې مطلب دوی سٹارټ اخیستی و او دا بیا کمپلیټ شوی په 2003 کې. نو په اوله کې دا کم پروجیکټ چې په دې باندې چې کومه خرچه کېده یا څه کېده د هغه د امریکې ګورنمنټ کوله، امریکي سرکار چې کوم هغې دا پیسه مسه په دې باندې خرچ کوله. ښه دوی چې کله دغه شروع کړو، دا HGP پروجیکټ شروع کړو، نو دوی له بیا دوی یو نوم ورکړو. نوم ټیک ده، هغې ته څه نوم ورکړو؟ نیشنل هیومن جینوم ریسرچ انسټیټیوټ NHGRI. دوی چې کله دا شروع کړو دوی له بیا دا سپیسیفیک نوم دوی ورکړو. د دې NHGRI څه مطلب ما ووایو؟ نیشنل هیومن جینوم ریسرچ انسټیټیوټ. مطلب په دې کې دا ریسرچ روانو په څه باندې؟ د انسان په ډي ان اې انالایسس باندې ریسرچ روانو. اوس د دې د ډایرکټر خبره کوم. دا کومه HGP چې روانو د دې په اوله کې چې کله سٹارټ اخیستې ده په 1990 کې، نو د دې د ډایرکټر نوم و جیم ډي واټسن. خو چې کله بیا دا پروجیکټ پوره کېده، کمپلیټ کېده، نو په هغه ټایم کې بیا دا ډایرکټر یې بدل شوی. دا جیم ډي واټسن نه بلکې دا ډاکټر فرانسیس کولین دا بیا ډایرکټر و. دا خبره مو شوه. ښه جناب، دا چې کوم نوم له دوی ورکړی د انسټیټیوټ له نیشنل هیومن جینوم ریسرچ انسټیټیوټ، د دې نه بعد بیا مطلب مختلف نور ملکونو ته د دې پته ولګېده، نو هغه هم دې کې ډېر زیاته دلچسپي ښکاره کړه چې یاره موږ هم په دې کې مطلب ځان شاملول غواړو. نو په دې کې اوس اوله بیا څوک شامل شو؟ د دې امریکا څخه چې دا کوم دغه
فرض کې دا یو اس دی نو دې کې اوسه د یو کې مطلب یونایټډ کینګډم د دیو کې ټرست دا غته به یو ویلکم ټرست دا اوسه شامل شو د یو اس مطلب د ډپارټمنټ یا د امریکا د ډپارټمنټ د ټول غټ پارټنر سو ویلکم ټرست دا ویلکم ټرست کوم ځای دا د یونایټډ کینګډم کې یو ټرست او ویلکم ټرست په توګه دا مطلب دیو ته د دیو سره یو غټ پارټنر یو غټ شراکتي جوړ شو ویلکم ټرست دا دیو مطلب فندینګ بیا په شریک کاوه د دې نه بعد بیا نور ملکونو هم د کې دلچسپي ښکاره کړه لکه جاپان چاینا فرانس جرمني او نور ملکونو مطلب په دې کې شامل شو نو د نور ملکونو د وجه نه بیا دا نوم نه دا نېشنل دا نوم ختم شو دی بیا دا مطلب یو انټرنیشنل پروجیکټ شروع شو مطلب په بین الاقوامي سطح باندې دا پروجیکټ روان ځکه دلته پکې امریکا او په خپله واوله د هغې د وجه نه ورته نېشنل دغه نوم ورکړی شوی بیا دا ویلکم ټرست وسه د یو کې میلاو شو دغه نه علاوه جاپان چاینا فرانس جرمني داسې نور ملکونو د هغې د وجه نه مطلب دا بیا یو انټرنیشنل پروجیکټ شو ها جناب دا خو د هیومن جینوم پروجیکټ چې څنګه شروع شوی بیا کومه کسان نور راغله مطلب د دیو پارټنران جوړ شو دا خو دې په باره کې خبره شوه ټایم کله جوړ شو کله ختم شو اوس اصل کې چې په دې دومره روپۍ لګي دومره ملکونه راجمع شوي دي دوی په شریک یو کار کوي نو مطلب د دې څه مقصد وګورئ د انسان د جینوم انالایسس یا انسان جینوم پروجیکټ دی ولې شروع کاوه د دې مین مقصد دا میجر ګول اف ایچ جی پی د دې جی پی مطلب مین مقصد دا چې مطلب د دې نه مخکې دا یا ساتي چې ساينټیسټ ته دا پته و چې د انسان چې کم ټوټل ډي ان اے په دې کې تقریبا د 20000 نه 25000 پورې جین دي د دیو اندازې لګوله نو بیا دا اندازه مطلب په دې جینوم انالایسس باندې دیو مطلب کنفرم کړ چې تقریبا دومره دي بیا دویمه خبره د دې مقصد دا و چې لکه دا کم جین چې پراته دي په دې کروموسوم باندې لکه فرض کې یو جین دا دی یو جین دا دی یو جین دا دی دویمه خبره دی دا کولی چې مطلب دا 20000 نه 25000 په کم جین دا په کم کروموسوم باندې دي مطلب 46 کروموسوم دی کنه په دې 46 کروموسوم باندې د 20000 نه 25000 په کم جین دي دا مطلب په دې کروموسوم په دې 46 کروموسوم کې مطلب دا فټ دی مطلب په دې کې راغلی نو دیو دا و چې دا جین دا په کم کروموسوم باندې موجود دي دا خبره بیا چې کروموسوم ولا معلوم کو لکه فرض کې دا زموږ کروموسوم زګیم چې کروموسوم نمبر فرض کې دا 9 دی او په دې باندې دا چې کوم دا جین دی فرض کې دا جین زموږ سره بلډ ګروپ سیستم والا جین دی کوم چې بلډ ګروپ لپاره غا انټیجین جوړي انټیجین اے او بی دا جین معلوم کو بیا د دې جین کار به دی معلوم دویم مین مقصد یې سو چې دا 25000 جین دي د دې جین په کروموسوم باندې پوزیشن چې په کم ځای کې دي او بل خبره دا چې دې جینو بیا کار سره د دې نه بعد بیا دویمه غټه خبره دا و چې د انسان چې کم ټوټل ډي ان اے په دې کې تقریبا 3.2 بلین بیس پیرو 3.2 بلین بیس پیر مطلب دا دی خو ګوري لکه دا زموږ سره فرض کې یو ډي ان اے دی په دې ډي ان اے باندې فرض کې دا ګوانین سایټوسین تایمین اډینین تایمین دا په دې اپوزیټ سټریټ باندې همیشه سایټوسین لګي سایټوسین ته به ګوانین لګي او تایمین ته به اډینین ته به تایمین او بیا تایمین ته به اډینین ټیک شو دا زموږ سره فرض کې یو ډي ان اے دی د ګوانین او د سایټوسین په منځ کې چې کوم هایدروجن بانډ جوړیږي دا یو بیس پیر دی دا بل بیس پیر دی دا بل بیس پیر دی دا په دې ډي ان اے کې دا کوم ما چې په دې بورډ جوړ کړی په دې کې څو بیس پیر دی 1 2 3 4 5 6 نو دې کې چې نو د انسان په ډي ان اے کې تقریبا 3.2 بلین بیس پیر دی دا دیو ډیټرماین معلوم کړو دیو اور دا کارو کو مقصد دا چې موږ مطلب دا کم جین دی 25000 دا په کم کروموسوم باندې موجود دي او بیا د دې جینو کار څه دی بیا دیو دا معلوم کړ دا مقصد و چې یاره دا کم نیوکلیوټاید 3.2 بلین نیوکلیوټاید دی د دې ترتیب سره دا په کم سیکوینس کې پراته دي ها جناب بیا چې دا کم معلومات دی وکړو مطلب د انسان په خولیا کې په ټوټل ډي ان اے کې دی ټوټل جین او د جینز کار د جین پوزیشن او د جین کار معلوم کړ کنه او بیا دغه ټوټل نیوکلیوټاید او دغه نیوکلیوټاید سیکوینس معلوم کو دی دا څومره معلومات دی دا معلومات مطلب په یو سافټویر کې ځان ځای کړو سافټویر او دغه سافټویر ته بیا مطلب دی ډیټابیس وایي ډیټابیس کې دی ځان ځای کړو مطلب دا چې په کمپیوټر کې ځان ځای کړو دا څومره معلومات چې دی معلوم کړو دی دا ځان سره په کمپیوټر کې سیو کړو د دې علاوه بیا دا چې کوم د دې سره دا کوم معلومات دی بشري کې د ملکونو سره نو دی واسه دا پرایویټ سېکټر ته مور کړو متعلقه پرایویټ سېکټر ته د سینې چې عام کاس له عام کاس نه
داسې کس چې د دې ډي ان اے سره ریلیټډ څه ټیکنالوژیز یا څه کمپنیان یا داسې څه انسټیټیوټ هغو ته هم دا ډیټابیس یا د معلومات ولور کو چیرې د دیو نوم دې فائدہ واخلي. بل کار دیو دا وکړو دی پروجیکټ والا چې لکه بالفرض کا ګوره ایډریس د ایتیکل لیګل اینڈ سوشل ایشوز که فرض کا په دې دوی چې تا کومه خبرې دیو راجمع کړي کومه معلومات دیو راجمع کړه لکه فرض کا په دې کې چرته څوک قانوني تپوس کوي یا ابجیکشن کوي یا خو بهر د دې ډي ان اے د دې پروجیکټ په باره کې څوک څه کوېسچن کوي د هغو لپاره دوی به یو ټیم جوړ کړو د ستاسو سپیشل کسانو ایکسپرټ کسانو ټیم یې جوړ کړو لکه فرض کړه دا کسان دي او دا کس ته کوېسچن کې د دې ډي ان اے د انالایسس په باره کې د انسان نو دې کسانو به دله جواب ورکوم دا یې وکړه. نو دا زموږ سره د دې هیومن جینوم پروجیکټ په باره کې نننی ټاپک شو. هیومن جینوم پروجیکټ اصل کې 1 اکتوبر 1990 کې شروع شو په 2003 کې دا بیا پوره شو. دا په امریکا کې یو ډپارټمنټ او هغه دا سوچ وکړ چې یاره مطلب مونږ د انسان د ډي ان اے سیکوینسینګ وکړو. د ډي ان اے سیکوینسینګ کول لپاره دیو مطلب بیا دغه امریکا د ډپارټمنټ سٹارټ واغیس بیا اوسه مطلب د یو کې چې کوم یو ټرست او ویلکم ټرست نوم راغی هغه په کې مې ټرست واغیسته نو هغه د دې شامل شو دي دا نور ملکونه جاپان چاینا فرانس جرمني نور ملکونه دا په دې کې شامل شو نو دا یو انټرنیشنل پروجیکټ شو. د دې پروجیکټ اصل کې مقصد دا میجر ګولز اف ایچ جی پی چې مطلب د انسان چې څومره جین دي هغه جین په کروموسوم کې په کم ځای باندې دي او بیا دغه جینو کار سره او بیا مطلب دا ټوټل چې څومره نیوکلیوټاید دي نیوکلیوټاید ترتیب سره سیکوینس سره دغه دی مین مقصد دغه دوه خبرې وي چې ډي ان اے کې چې کم جین دي څومره جین دي دغه جینو پوزیشن په کروموسوم باندې په دې 46 کروموسوم کې او بیا د دیو کار د هر جین په سکاري کنه دغه معلومه او بیا چې دا 3.2 بیلیون کم نیوکلیوټاید دي دا په کم سیکوینس کې پراته دي. نیوکلیوټاید خو 4 قسمه دي کنه خو دا مطلب 3.2 په دې ټوټل ډي ان اے کې بیا دي خو دا په کم سیکوینس کې پراته لکه دا سیکوینس ماته تاسو وایم دا دی معلوم کو دیو چې ټوټل کوم معلومات ځان حاصل کړه د دې ایچ جی پی په مدد سره دا کوم پروجیکټ روانو هغه دا ټوټل معلومات ځان سره په سافټویر مطلب په کمپیوټر کې سیو کړو ډیټابیس وته وایم د دې علاوه د پرایویټ سېکټر ته مرګ متعلقه پرایویټ سېکټر ته چاغو تیم ځان سره فائدہ واخلي او دیو په کې یو ټیم جوړ کړي چې هغه ټیم کې با ایکسپرټ کسانو چې هغه به د ډي ان اے په باره کې چا څه تپوس کاوه یا ابجیکشن یا تپوس یا مطلب هر څه تپوس پیګاو هغه له به دیو جواب ورکاوم. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ ان شاء الله بیا ملاقات کیږي. تھینک یو الله حافظ.